د الله رسول فرمایي عبد الله ابن عمر روایت دی چې کله یو سړی بغیر د حج پر فرض و او دای مړ شو، حج پر فرض و دای مړ شو، د قیامت په ورځ به پر تندي باندې کافر لیکلی، کافر. او د الله رسول فرمایي خوښه د خپل د هغه يهودي یا نصارا دي کپاغو کې راپورته کېږي هم ستا خوښه ده او کپاغو کې راپورته کېږي هم ستا خوښه ده. دا کله کله د منافقت یو توري ستا، منافقت توري دا دی و یاره ته دا دونه پیسې هغه ایدي به ویل ابستارې دي هغه به هم دا ویل دونه پیسې پر حج خرڅوي، دا د یتیمان، دا کونډې، دا غریبان، دا واده د چا بندي. اوس عجبه خبره دا ده نو چې دا واده د چا بندي نو خو دغه ورته وایي چې دا خلکو سره کومک وکړي. الله چې کوم شی پر تا فرض کړی الله د دې مثال کې اوسې منځل را روان یو سړی ورته منځل روان یا 10 منټه 20 منټه لګي تراوی یو غنټه کوي تر ځالته یو خدمت دي انسانانو هغه به وکړي وای یار دا فرض دی بیا به دا هغه بادر سره یا وخت مزه کوا دا هغه رقم وای دا روپۍ چې د حج ور کوي دا نه که خلک وای روپۍ ځای کوي دا ته چی شوي دته منافقت وای دته خباثت وای دا د ایمان تقریبا خلاص. کله کله یو سړی ډیر حج او عمره کوي بل وای یار دونه حج او عمره کوي باید چې دا پیسې یتیمان او غریبانو ته ورکړي و د دسه چې پښتنه وکړي ته حج او عمره نه کوي یتیمان ته ول پیسې نه ورکړي او کته ویا عبادت سما په مشوره کوو ستا په مشوره ویل وکول د محمد رسول الله په مشوره نه کوو. پیغمبر علی السلام فرمایي کم څوک چې په څلور کال 15 کال کې حج لنه رالی الله واسر کړي په دا پوسه چې خدای شړل دی د خدای نه در سره لګیږي او ته محمد رسول الله دا فرمایي او دلته تداوي د الله رسول فرمایي ته حج او عمره ډیر کوي الله رب العزت با ستي فقر لري کې څنګه دستي به درس کم څه چې ډیر عمره او حجونه کوي هغه الله فقر څنګه دستي لري کوي عدالت چې کم خلک نه هغه څه وایي وې دالته چولاد چاندې ټولې تا پیسې د څه وې بس نو یا خود محمد رسول الله نعوذ بالله خبره غلطه ده کنه نو ستا خبره 1000% غلطه خبره کومه صحیح سلو خیر الله دې ویل او دې قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات محمد رسول الله مبارک طریقې را نصیب کې دعا کوو عزیزانو څوک بیماران دي الله دې شفای کامله ور نصیب کې خاص کر څوک د کرونا سره متاثر دي الله دې صحتونه ورکړي الله دې صحتونه ورکړي هر څوک چې دي مسلمانان الله دې صحتونه ورکړي څوک قرضداران دي الله دې د قرضو خلاص کړي څوک بیروزګار دي الله دې حلال روزګارونه ورکړي د چا په کور کې خور ولور وريرو بل د نکاح ترتیب نه جوړیږي د حلال نکاح ترتیب برابر کا عافیه صدقه د کافرانو ظالمانو په منګول کې د الله دې هغه اخلاص کې کنه یا الله رب العزت د کلمې مر پور نصیب ک چې زمشتر کې خود څه پورته سي مشتر کې څه پورته سي یا الله د پیغور اخلاصو څوک د الله په خاطر مجاهدین د الله په خاطر بنديان دي هغه د الله رای لکه په مچ کې د بنديان ست چې چا 50 کال چا 20 کال چا 100 چا 1500 کال جیل دي هغه د الله اخلاص کې د توبې توفیق دی الله ورکه کې د چا سره مدعا د الله د صلح ما بین لراولي چې خپل بچان لراسي چې کوم مسافر دي په کیناډا او په جرمني او په جاپان کې تللي دي ځوانان نه پیدل هغه ته دی الله توفیق ورکړي چې بیرته راشي خپل مور پلار لره چا کوز دې کړی دي چا ودونه کړی دي خیر الله دې ویل او دې قبول منظور وګرځي الله دې مر پر حال دا تور نصیب کړي چې موږ دا ویلا اله الا الله